بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو قدرمنو کتونکو استاسو ورور استاسو ملګری سجاد علي اخونزاده مو دا وخت موجود ما په بونیر تحصیل چغرزي لوړه دره کې. دلته کې هم چې نو سیلاب ډیر زیات نقصان کړل، روډ مکمل طور نوم نشانه ختم کړل، کورونو کې ځای په ځای چې نو کورونه غختري کوټیر غختري دکانونه موټر سایکل پکې وړلي، خو دې طرف ته چا توجه نه کړي. ځل انتظامیه او موجوده حکومت او کوم ادارې چې مونږ ګوري هغه ته مونږ وایو چې د لوړې درې دې طرف ته خامخا ویزټ وکړئ. دلته کې د خلکو ډېر کافي نقصان شوی دی. ټول چې دي نو غریبانان څوک بیماران دي او لکه ډېر زیات تکلیف ته دي. خلک زموږ سره موجود دي، هغونه به تپوس کو. دا راته ووایي چې دا طرف څومره متاثره شوی دی سیلاب نه. بسم الله الرحمن الرحیم. سجاد بھائی تاسو د نیوز شکریا ادا کوم چې تاسو په دې لنډ تنګ وخت کې موږ لپاره دلته رالی ویزټ خو کو. باقي زه به دا وایم چې ګیلې خو زموږ د حکومت نه ډېرې زیاتې دي، بیا د تنظیمونو نه هم ډېرې زیاتې دي، ځکه چې دا د باران تقریبا یوه هفته وشوه چې دا لوړه دره د ډېره متاثره علاقه ده، لکه ډېره متاثره شوې ده. دې ته د چړونو پکې دی او ملاسال پکې دی. 3-4 کلي دلته دي چې د هغې د وسه پورې لکه نه دې ته راشن راغلی، نه نور څوک داسې سیاسي کس راغلی. باقي زموږ روډ چې کوم مین روډ دی نو هغه ډېر زیات خراب دی، لارې بند دي او لارې مکمل توګه تباه دي. دلته پکې یو څوره څارو وجلي چې ورځېدلي او هغې د اوسه پورې څاروي دنده پراته دي، د هغې نه موږ نه دي رسېدلي څاروي، ځکه موږ سره خو ټایم نه و. په خپله موږ راوتي یو، ځوانان راوتي دي او ټول لګیا دي، خو دومره نسخان شوی دی چې په هغه زموږ د وس نه بار دی. تاسو له ټینټونه مینټونه څه نه دي درکړي؟ نه فلحال موږ ته نه ټینټ میلاو شوی دی. په دې ځای کې خلک ګوره موږ د ځان سره په یو کور کې 3 کړي او 2 کړي، دا موږ په یو کور کې ځان سره ځای کړي کم کورونه چې بچو. د اوسه پورې نه موږ ته ټینټ میلاو دی، نه موږ ته د حکومت طرف نه، نه د یو تنظیم د طرف نه موږ ته چاته راشن میلاو شوی دی. لکه کم خلک چې د راشن مستحق وو هغه دا زیات وو، ځکه چې دې تقریبا 3-4 کلي دا متاثره دي. نو دا راشن په هغه ځای کې ټینټونه لګېدلي. کم زه په تنظیمونو باندې ډېر غټ دغه کوم تنقید کوم چې په کم ځای کې تنظیمونه دي نو هغو دې غټه زموږ 3-4 کلي دي، لکه هغو په هغه ځای کې ټینټونه لګولي چې په هغې ځای کې د سره نسخان نه دی شوی، هغه د هغې حقدار نه دي. په هغه ځای کې ټینټونه لګېدلي، تر اوسه پورې نه دې غټه چا راشن راوړلی او نه څوک داسې ډاکټر راغلی کسان موږ ته مریضان شي دي، ځکه چې تندري اوبه یې څښلي. نو د اوبو مسله خو لږه حل شوه. روډ زموږ خراب و، نو زه شکریا ادا کوم د باچا دي لکه سید فخر جهان باچا دي چې هغو موږ له اکسیویټر راولېږو، بابای چغرزي موږ له دغه راولېږو، شیول راولېږو. په روډ زموږ 3 ورځې چې کار چالو شو. خو باقي نور زموږ ته چې کم مشکلات دي هغه د راشن دي، ځکه چې دلته کې په خوړ کې ماشینان 4-5 ماشینانو هغه په مکمله توګه تباه دي. او اوس نور روډ چې دی نو روډ زموږ کار پې چالو دی، خو لږ کمزوری دی. نو موږ دا درخواست کوو چې په هغې باندې لکه کار لږ ټیټ کړي او روډ اوس فلحال بند هم دی. موږ ته مسلې راځي نو موږ دا درخواست کوو ایسي تم کوو چې لکه زموږ په روډ کې موږ ته رکاوټ ورځېږي نو هغه دې موږ ته دغه کړي، لکه ختم کړي رکاوټ چې موږ ته رکاوټ. دا خو زوړ روډ دی. صحیح به ستاسو ډېر شکریا چې تاسو دا لنډ تنګ وخت کې موږ راغلی. زموږ روډونه خراب دي او اوبه نشته کور کې. دلته کې تنظیمونه راغلي د نورو سایډونو، د هغو دپاره مرستې وکړئ. زموږ چا تپوس نه وکړو، نو ستاسو ډېره مننه کوو چې تاسو راغلئ او زموږ اواز څخه مخکې دا دغه نه کوو چې لامبې دغه جبهګۍ ته چې تاسو راغلي او ستاسو د مخکې خبره وه او هغې کسان لکه بس کورونه پکې دغه شو، نو موږ په هغې وجه باندې لکه غږ نه کوو. موږ ویل لکه دغه مړي او دا خلک مخکې دی، نو چې د هغو دغه وشي نو بس زموږ په خپله دغه وکړي. نو هغه وشو او اوس د دې تقریبا یوه هفته وشوه. د یوې هفتې نه وروستو لکه زموږ دا روډ په دې روډ باندې تاسو رالی، تاسو ولیدو، خو د نن وخته پورې په غیر د دې فخر جهان باچا دی او سالار باچا دی دغه راغلي وه بله ورځ، نو هغو په دې روډ باندې لکه دا کار شروع کړو، خو هغه هم لکه د نش برابر دی. لکه داسې دی چې هغه یو راپاسې رکاوټ یو دغه کوي او بیا وایي پلانی چل دی بل وډینګی دی، نو په هغې دغه سره لکه د زموږ دغه روډ دغه لکه نش برابر. نو په هغې باندې به دغه کېږي. اوس دا ښاګیر چاپېره تاسو دا وګورئ، دا کسان درته ټولو لاړ دي، تاسو په خپله خبرې وکړي. د چا کورونه لکه په کورونو کې څوک نه پاتې کېږي، نه چاته دلته ټینټ میلاو شوی دی، نه چاته هېڅ شی نه راشن راغلی، نه راځي، نه څوک دا وایي چې دې ته راشن مستحق دي. کوم لیډینګونه شي دي هغه خو ټول تا ولیدو، کورونه یې وړلي، بانډې یې وړي دي، خلک متاثره شوي دي، کورونو نه وتي دي، ټینټونه نشته، خلکو ته نه میلاویږي. نن په غازي بانډه کې زموږ دومره خلک ولاړو، هغه وایي چې دا ستاسو سروې نه ده شي د پټواري لیک ته ستاسو نشته، هغو ته تنبان نه میلاویږي. هغې نور خلک هسې وتې دی، چا کور لوغ دی هغه تل دی، هلته کې تنبان هغو ته میلاو شوي دي، راشنو ته میلاویږي. کم مخې ته ټیمان نازي هغه د هغو سره هلته کې دغه کېږي، یا حقداران دي یا نه دي. نو په چغردو کې خو زه به دا ویم چې یاره ټول خلک متاثره دی. دې غاړې ته داسې ډېر حادثات شوي دي چې د چا کورونه پرېوتي دي او څه کورونه کچري، فصلونه تباه شوي دي، خوړونه راغلي. بیا زموږ په خاص طور دا بر ځای چې زموږ دی نو دا داسې متاثره پاتې شوی دی، زموږ خاص ډډم ورته وایي، ډډم وکړی. نو هغې ته داسې کسان راځي لیکلو والا، خو دلته پاتې کېږي بر څوک نه راځي. او زموږ د دې ځای کسان
هم موږ ته ټلیفون کله وکړي کله وایي ستاسو نمبر بند دی داسې خبر او زموږ نقصانونه زموږ کورونه هم کچه شوي دي پرېوتې نه دي باړۍ هم لکه خرابې شوي دي زموږ سره داسې کسان بانډۍ هم خرابې شوي دي او زموږ سره داسې کسان غریبانان پاتې کېږي چې لکه هغه یتیمان دي د هغو هم ښه پوره نقصان شوی سجاد بھائی تاسو ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو زموږ لوړې درې کلي ته راغلی دلته خو ډېر تنظیمونه راغلي خو لکه هغې موږ ته څه وینا نه ده کړې چې یا ستاسو کارډونه لیکلي شوي دي خو داسې لکه پوره کار یې پرې نه دی کړی زه د بختیار علي سابقه امیدوار ډیره شکریا ادا کوم زموږ لوړې درې له خاص کر د جبګۍ ګنشال کم مستحق خلک چې وو هغو ټولو له یې ښه بھرپور د پوډو پیکج هم کړی نغد رقم پیکج هم کړم زه ډیره شکریا د بختیار علي او دغه پوره ټیم شکریا ادا کوم زموږ ټولو د متاثرینو لای پوره حق خپل ادا کړل قدرمنو کتونکو دلته کې ستاسو د دې خلکو خبرې واورېدې دلته کې هم ډېر زیات تکلیفات دي څاروي هم چې دي نو بانډې وړي شوي دي سیلاب د وجې روډونه هم خراب دي او ټینټونه هم دوله نه دي ورکړی شوي نو ضلعي انتظامیې ته او موجوده حکومت ته او کوم خیراتي ادارې چې دي هغو ته زموږ خواست دی چې لوړه درې ته چړونو ته ډډمو ته ملاسالو ته دې طرف ته هم چې دی نو توجه ورکړئ چې دا خلک هم مستفید شي ګیشاړ پکې هم ډېر لوی کلي دي دلته د الله په امان